السلام عليكم محمد. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. سنگي جوړي سيادت دي خدي بالکل منګ دا خواست کوم ورغا صبر کاول د نظر ته پوس کوم چې مخ کې بدی پی ټی آی سپورټ کوله او اوس مولانا صاحب ته دي بالکل ځان برابر کړی دی نو دا خبرې د عوامو ته کا بار مسافر لري ګووري منګ دا وای چې د پی ټی آی ولا صفات ما نه کوم ما د پی ټی آی ولا له پای په څه چل غستی او د پی ټی آی ولا باندې ته کوم چې نو می پی ټی آی صفات په کې څه شو مولا مولا یو پی ټی آی ولا پی تای نمنګ دا وای چې د ملک د مولا با چیدا او مولا د عمران خان جیل کې ټولې رچا پلار خو دی او باندې حکومت زمنګ دی مولا له خو دې دومره ټول ورکړي چې په دنیا کې او په آخرت کې او موږ یو پاتیم بل نه منو بغیر د مولا له ک مولا څنګه دی خو دې پیښه وغا او موږ د پیغمبر سلام خبره منلې او موږ علم په تیتی دروانی که څو کلم په سلاړې جنت ته بلل شو که څو کچا په سلاړې کچا سړی په تیورز قیامت به د خود سب کې ولاړې او موږ وای چې د عمران خان عزت د امریکې دی او د مولا عزت د خدای او د رسول دی مولانا فضل الرحمن زموږ مشر دی ابا مخکې او موږ به ورپسې او که د هغه په مرګ کې مړه شو نو مړه نه وي او انشاءالله چې خدای د حکومت د علماو راولي او انشاءالله زموږ دا اراده ده چې موږ به د علماو له دا تمه کوو او د ټول قان ته مې خواست دی چې دا تمه ته وکړي چې د ملک بې حیايي ختمه شي او تاسو عرض پاتۍ ولا د خپل لیډر له دا مطالبه کوئ چې ماله موټر راکړي او ماله ډوډۍ راکړي او ماله ترک جوړ کړي ستاسو مطالبې غلطې دي د فضل الرحمن مولانا د خلکو مطالبې هم صحیح دي او مولانا فضل الرحمن ښه سړی دی د هغه پلار د پیغمبر پګړۍ اوچته کړې وه او هغه قیدیانی ته کافر ویلي اوس د دې رڼا د وخت سړی راپاڅېدلی دی وایي ما پرتیګ ګنډلی دی او ما پرتیګ اخیستی دی دا خلک ټول غل خوري که کمې پاتۍ والا مولانا پتی خبر وکړي نه نه بیا سری او نه بیا خړی او نه بیا کومي او انشاءالله چې ته تمیش په سرکی مناره بیا ودروم او دا پور دا خلی با تیوام اے کچکونو اے دا دیقو پاتای والا اے دا گداغانو پاتو والا دا مولا دا قدار شای دا مولا کی دیر زور دی دا تول خلق دی لجیل که چولی دا سو کنه نیچه غدوله تا سو خواست تلسی وکی نمانگ دا وی چه مولا مولا دی او کچکونی کچکونی دی اے انشاءالله چې دې کچا کونه لا به موږ دا بدللی دا را ته وایي چې دا ځینې خلکو ډیزل مولا او ډیزل مولا دغې دا د هغه پلار سړی نه و د هغه مور ښځه نه وه د هغه زویر سړی زوی نه و هغه د مور ارمون یې پیدا شوی چې مولا پسې څو خبرې کوي دا مولا چې نه وی نن به ستا پښتانه او خلک هر ځای کې ګډ بډ ګرځېدې او یو بل باندې به سورېدې او پرتوګو بیا په تر تړلې خدای دې د پاکستان هېڅ حکم نه مشر کوي دا ډېر نمکرامه خلک دی او دا را ته ووایه که نه چې مخکې به تا په رحمان وستا مولي صاحب نه سپورټ کوو اوس یې سپورټ کوي چې ته خوب دي لیدلی هغه ما د پیغمبر السلام حدیث واورېدل ما د مولانا اګریس صاحب خبرې واورېدې ما د مفتي عبدالعشا خبرې واورېدې زه مخکې نه پوهېدم او دې کچکونو به دوکه کولو ما کې عقل نه و ما اوس توبه ایستله او ما کې خدای عقل پیدا کړی زه چې مړ شم د مولا د پاټۍ نه نه وم مرګ یو ځلي او زما مخکې څوک د مولا برخلافي وکړي انشاءالله چې ځان مې اوس په جرنري هسپتال کې یو ځای داخل نه کړو نو زه به دې سړی ځینې دا راته ووایي خبره واوره یو خبره راته بله وکه زمونږ نه دې هېره کړله یار اوس چې کوم دی دې خلکو له څه ورکړي دې خلکو له دا پیغام ورکوما چې تاسو په بل باندې ګوتې مکدی په مولانا ګوتې مکدی په ځان ګوتې کېدی چې زه څومره اوبو کې ډوبیم کم سړی چې اصل سړی او عقلمند سړی نو هغه دې له اول په ځان ګوته کېدي او بیا دې په بل کېدي ما ته دې د مولانا په سر باندې څوک یو روپۍ ثبوت کړي یو غلط کار دې ثبوت کړي دا ډېر د قمخلي ښځې دوی چې مولا پسې لګي او خبرې ورپسې کوي چا چې مولا پسې بر د هغه غلطه خبره وکړه او غلطی ورپسې وویل دی سړي باندې ښځه طلاقه شوه د ده جنازه نه کېږي دا به د دنیا له داسې کاپر مري نو دا خولې سمې کوي او د مولا په باره کې سپکې خبرې مه کوئ نو د سړي زامن شی او که د سړي زامن نه شوئ نو په دنیا به هم خره شی او په آخرت کې به هم خره او خبره واوره دې دا ویډیو چې څوک واوري او دا ووایي چې یاره دا محمد داسې غلخور دی هغوی ته څه پخپله دا رحموني بچې